د بلوچستان د دوکۍ زیلې د کولې په کان کې له تېرې یوه نیمې میاشتې بند و مزدورانو څخه د یوه مړی پارون د چهارشنبې په ماښام راایستل سوی خو دوی هم لا هم په کان کې بند پاتې دی. د راایستل سوي مزدور عبدالباقي ورور وایي دا کار یې له سرکار پرته د ځایي مزدورانو په مرسته ترسره کړی او د هغه بل بند تن د راایستلو په تمه دي. دغه په لیبر لمشتر هر یوه عیسی اخیست کې ده هر یوه عیسی دا چې کاکړې غوازام غمخاره جوړ کړی دی وینې دا چې مې رشته دار انځان جوړ کړی دی چې باید دوی دا ټیم موجود دي معنا بیا که درس یې کسل باش دي خپل زندگی بند کړي له ما سره سم عیسی اخیست کې ده شبکېږي خطرناک دی کار لوایي فساد ده د سرکار لخوا د دغه لخوا له مشره یو مدد هم نه دی سوی. د چارواکو په وینا روان کال د مای میاشتې پر څلورمه نیټه د زیات باران له اورېدو سره د کولې یاد کان له اوبو او خټو ډک سوی او نړېدلی چې هغه وخت هلته په کان کې دوه تنه کار کوونکي عبدالباقي او عبدالشراف د کان د نړېدو له کبله بند پاتې سوي وو. د چارواکو په وینا و 900 فټه ژور کان ته یې تر اوسه 950 فټه لاره جوړه کړې ګمان کوي د پاتې یوه مزدور مړی به هم ژر و مندی کیچړ پانی اندر گیا وه تو انہوں نے کیچړ بنائے دا عملیات زکستونز مندی چې له هرې خوا څخه کان ته اوبرازی په کان کې دننه زیاتې اوبه او خټی دي د بند پاتې کس هم نه دی معلوم مونږ ته چې سرکار کوم مشینری راکړي هغه کارو خو نور داسې خاص مشینری نه لرو چې وروختن معلوم کړي چې دې چرته دي بس دا د لاس او ټیکم او مزدور کار دی په هم دې طریقه به دا کار کوو بل لارا ان لرو یہ ٹکم اور بٹ اور پک کا کام ہے لیبر کا کام اسی طرح ہوتا رہے گا د ځای کارکونکو چارواکو په وینا د کولی قانونو کې داسې مرګونې پیښې زیاتره وخت رامنځته کیږي او حکومت یې په مرستو کې تل ناکام راغلی. وایي چې په کال 1983 کې د دوکۍ په ناصر کول کمپنۍ کې د کان د نړېدو په نتیجه کې هغه وخت اووه کارکونکي په کوله کان کې بند پاتې سوي وو چې یو کال پس یې د درو مزدورانو مړي راایستلي وو خو هغه نور څلور بند مزدوران له څلوېښت کاله پس هم نه دي موندل سوي. هغه وخت یو کال پرله پسې کار روان وو درې مزدوران راایستلی شوي وو هغه څلور مزدوران اوس هم لا په الج کې بند پاتې دي. د کولې د مزدورانو لپاره کارکونکي تنظیمونه پر حکومت او د ماینز او منرل صوبایي محکمې پر ذمهوار چارواکو نیوکې کوي چې د کولې له ماینونو څخه په یوه ورځ کې د کرورونو روپو ټکسونه ترلاسه کوونکي محکمې او چارواکي د کولې د مزدورانو د ژوند په خوندي ساتلو او د ضرورت پر وخت په پوره مرسته کولو کې پاتې راغلي دي. حفیظ الله ستوري شیرانی وی او ای ډیوا کوټه.